زمونږ lecture number 14 د JavaScript چې هغه مونږه object discuss کوو. object څه ته وایي؟ object is used to store collection of key value pairs. دا store کوي key value pairs کې key څه ته وایي؟ keys is called properties or method او values چې وي value can be of any data type. string هم کې دی شي numbers arrays function or even other object هم کې دی شي. For example دا ولته کې موږ یو info variable y شو ډیکلیئر کو او دا curly bracket چې دی د دې نشانی دا curly bracket چې کوم square bracket هغه یوز کیږي array د لپاره او object د لپاره موږ یوز کوو curly bracket. یکه دلته کې دا موږ name define کړی دی دا دلته کې name دی دا د دې property دا او دا د دې اسف رضا دا د دې value دا شان marks دا property دا 70 دا د دې value دا even چې موږ پدې کې object د موږ array define کوو دلته کې موږ یو نوم ورکړی دی دلته کې دا define کړل دلته کې دا یو missing دی دې کې راځي دا تاسو دلته کې دا curly bracket square bracket ٹھیک شو دا شو دی نو دې کې دا وګورئ چې موږ سره نمونه ورکړي دي او بیا موږ دلته کې پدې کې موږ سم پدې کې موږ فنکشن هم ډیفاین کولای شو دا یو فنکشن ورکو سم په نوم باندې او دې کې موږ ویډیو ورکړه دا به موږ ریټرن کوو ٹھیک شو او دین علاوه پدې کې ابجیکټ کې اندر ابجیکټ یوز کیږي څنګه چې دا موږ ابجیکټ ورکو ٹھیک شو دې کې موږ دا پراپرټیز او ویلیوز ډیفاین کړي نو راځي چې دا موږ پریکټیکلی د پریکټیکلی موږ څنګه دا یوز کوو بدل لګي برای شو مونږه دا یو فایل مونږ جوړ کړی دی ایک ټایټل js object شو او سکرپټ ته برا شومږه او دل لګي به شروع کو let my profile نوم ورکو او دل لګي مونږ ولیکو curly bracket name بوالو شو آصف رضا کاما او دا شوم سره first name او دلته کې براشو موږ دا وګورو last name او دلته کې به شي خان او دا موږ سره property شو او د دې value شو دې نه پس موږ ایمیل والو asif@abc.com موبایل نمبر 0300123456 دا موږ سی ویریبل وایس دلته بس موږ په دې اوټپوټ کې شو کوو څنګه په شو کوو دلته کې اوس دلته کې براشو دا موږ دلته کې لیکو document dot write او دغه موږ ورکو my profile دې ځکه د object راځي او دلته کې به تاسو کارو کې دا موږ کنسول کې موږ شو کوو کنسول کې به څنګه راځي dot log my profile ٹھیک شو دلته کې براشو inspect تا او دا براشي دا به ختم کو console دا بل برابر کو چې د ښکاری دې ته ریفریش کو دا د object دې ذکر دا موږ سره object define شو دا ګوره ایمیل آصف رضا first name last name mobile number دا موږ دلته کې ډیفاین کوو دلته کې براوزر کې به دا موږ شو کوو څنګه شو کوو نو براوزر کې به موږ دا ډایرکټ چې څنګه ایرو کې شو کیږي دا څنګه کیږي دلته کې موږ object دلته کې لیکو object dot او چې کوم فرض نوم first name هغه دې چې موږ دا first name شو دلته کې first name رالو دا شانې دلته کې موږ last name ولیکو هم سره last name رالو دا شان دلته کې موږ ولیکو ایمیل ایمیل دلته موږ سره شو کو او دې ځګلو کې ډاټ موبایل دلته موږ سره موبایل شو دا خو شو موږ سمپل چې موږ یو پراپرټیز ویلیو موږ شو کو پدا کې دا شان دی په کې موږ دلته کې اریم په object کې موږ اریم شو کو دلته څنګه فیملی بدلته کې موږ ډیفاین کو کاشف عارف او عاقب دا ما ډیفاین کړل دلته صحیح شو دا خو دلته شو ډیفاین اوس دې ځکه تاسو تخکاری دې ځکه دا موږ ته دلته کې فیملی کې دا ور موږ سره 4 0 1 2 3 4 باندې موږ سره دا ایرے ډیفاین شو
ودا دغه شان لکه مطلب چې په object موږ د اریا ډیفاین کو ودا موږ شو کو څنګه دلته کې برا نتیجه کې ودا موږ دلته لیکو ډاټ فیملی ٹھیک شو دا لکه موږ شو کو درالو موږ دلته کې دا بل غټ کو چې تاسو ښکاری ٹھیک شو او دا شان په ځابل موږ وړو په دې کې ब्रैकेट की दन्नमुंगा 0 ورکو دا موږ ته لومبه دا ویډیو شو کا او په 1 باندې لسه 1 by 1 1 0 ادا موږ شو اره دینه علاوه موږ فنکشن په ډیفاین کولای شو دنه کې بشي کاما او دنه کې یو سم والو فنکشن او دې څخه موږ فنکشن ډیفاین کو ریټرن یو ویلیو به ډیفاین کو دلته کې 100 دلته کې براشه د wp profile dot sum او دا دلته کې چې کوم سو ویلیو وا هغه موږ دلته کې ریټرن کا دلته کې موږ دا په ډسپلی کې تاسو ته شو کا دا شان دي دینه علاوه موږ په ابجیکټ کې دنه ابجیکټ هم شو کولای شو اسنګه دلته کې براشه او یو object को show को location square bracket दल लगे मुंगा city वर्का city इस्लामाबाद साले उनको और country मुंगा उनको पाकिस्तान हदीस तबराश दल लगे मुंगा उनको सदा location लोकेशन के ऑब्जेक्ट राजी न डायरेक्ट दल लगे दा नशो की दल लगे पर लोकेशन के दन्ना बंगा डवर को डॉट सिटी मतलब सिटी मुसा इस्लामाबाद शोशवा और दल लगे कंट्री वर्क को दल लगे कंट्री पाकिस्तान शो वाला दा पर ऑब्जेक्ट के दन्ना मुंगा ऑब्जेक्ट हम डिफाइन को ले शो आगा पे मुंगा पर ब्राउज़र की या कंसोल के मुंगा शो कावले शो ऑब्जेक्ट हम मुंगा पे बड़ा तरीका वन डिफाइन को लिस्ट दल लगे मुंगा वन लेट प्रोफाइल इज इक्वल टू न्यू ऑब्जेक्ट दा ये ऑब्जेक्ट डिफाइन शो बस बदल के लिए प्रोफाइल डॉट नेम इक्वल टू आसिफ रजा और प्रोफाइल डॉट एज इक्वल टू 40 अब को डॉक्यूमेंट डॉट राइट लगे को प्रोफाइल डॉट नेम अब लगे सारा नेम डालो दाने प्रोफाइल डॉट एज डालो दिन अपस मुंगा डिफाइन को के अरे ऑब्जेक्ट एक ऑब्जेक्ट संगत की डिफाइन की अदा मैं यो प्रोफाइल यो अरे जो दाजुर को अरे और लगा स्क्वायर ब्रैकेट करते थे कि दन हम द्री ऑब्जेक्ट पक जोड़ को दा मु सारा 0 इंडेक्स मान शो दा 1 इंडेक्स मान दा 2 इंडेक्स मान दी दा कंसोल कोमा कंसोल डॉट लॉग प्रोफाइल ठीक से लगे ब्रश और इंस्पेक्ट को शू और लगे ब्रश कंसोल था रिफ्रेश आइडेंटिफायर प्रोफाइल ठीक से दाबरा डिफाइन दिन दा बदल तक बाल मुंगा कमेंट को ठीक से ना दाव बदल तक रारो 0 इंडेक्स बने दा रुंबे ऑब्जेक्ट पवन बने द्वेम दे अद्रेम दखा दे दा मुंगा एक्सेस को संगा दल तक ब्रश और दा बोली को ना बदल फॉर लूप की डिफाइन को फॉर लेट आई इक्वल टू 0 आई इज लेस देन प्रोफाइल डॉट लेंथ यदि लेंथ जिसमें ये मुताबिक वह चलेगी और दा बशी आई प्लस प्लस उम्मीद लरम से फॉर लूप तास तेलमी ऐसा सब जमाना रोस्ट लेक्चर के तली से फॉर लूप संग यूज की पदी के मुंगा डेटा संग फेच को दल लगे ब्राशी डॉक्यूमेंट डॉट राइट अदल लगे मुंगा डिफाइन को
profile dot name ٹھیک شو name موږ سره دلته کې دی I ٹھیک شو دا به راځي profile او دلته کې به راشي I ٹھیک شو dot name دلته کې به راشي دا I ٹھیک شو او دلته کې به راشي dot name name صدا دیږي کې موږ ورکو concatenation operator او دیږي کې به راشي br tag ٹھیک شو نو دا موږ سره درې راغلي دغه شانې زه غواړم چې دا دویم چې کومه ویلیو د پراپرټي دا هم راشي دا به دلته نه کو کاپي او دلته کې به راشي پیسټ او دیږي کې موږ ولیکو marks دلته کې به راشي پلس شو بلکې دا به موږ کاپي کو کټ کو دلته او دیږي کې به لګو او دلته کې به راشي پلس سوري دلته کې به راشي پلس نو دا موږ دوانه په دې طریقه باندې لکه موږ چې په ارے کې موږ object define کوو نو هغه for loop په تر باندې دا شانې موږ دا ویلیو ډسپلی کوو خنک زموږ د چې constant variable with array or an object constant variable موږ array or object اسمه استعمالو دا سمونه let constant موږ یو variable وایستو I او دا موږ لکه دی ویلو کو 50 دا موږ console.log شو I او دلته کې براشو او دلته کې د inspect کو console ته براشو نو موږ دلته کې رااله 50 صحیح شو اوس خو فار ایگزامپل دیږي کې I ز ډیفاین کوم دوباره equal to 60 ورکوم ٹھیک شو دا uninspecting token sorry assignment to constant variable with the already defined کیږي لکه دا موږ دوباره دا نشو کولای نو دا اوس موږ دلته کې یو variable ول دا دلته کې ختم کوم او دلته کې موږ والو یو I بوالو لومبه بوالو array ٹھیک شو array کې دلته کې موږ ویلیو ډیفاین کې 50 60 او 70 صحیح شو دلته کې موږ ډیفاین شو رااله دا موږ سره او دیږي کې دوباره زه ډیفاین کوم ویلیو د دې I او دلته کې زه ورکوم په 011 انډیکس باندې زه ویلیو دوباره دلته کې ډیفاین کوم 100 ورکوم ٹھیک شو نو دا دیږي کې 0 انډیکس باندې 1 انډیکس باندې ویلیو اپډیټ شو مطلب دا چې لکه موږ چې کانسټنټ ویریبل کله په ارے کې ډیفاین کوو نو هغه چینج کیږي لکه چې موږ ویلیو چینج کوو په باندې سم مسله نشته دی خو فار ایگزامپل دوباره موږ فل ارے چینج کوو نو هغه به نه ډیفاین کی فار ایگزامپل دا دیږي چې دا ولیکم I ٹھیک شو I equal to 30 40 and 50 ٹھیک شو assignment to constant variable یعنی پورا ایریا موږ نشو چینج کولای پای کې دنه چې کوم ویلیوز دی ویریبلز یا موږ ایزیلی چینج کولای شو دا شانې بدلته کې زوالم یو کانسټنټ I equal to object په والم ٹھیک شو دلته کې بس دغه name equal to آسف और marks بشي موږ سره 90 دیشو دیږي کو دا موږ سره ډیفاین شو marks او name رالو موږ ته اوس دلته کې موږ دا څه کارو کو چې ولیکو I dot name equal to رضا دا و دیږي کې دا نوم دلته کوم څه چینج شو نو دا طریقه چې موږ په object کوم چینج کولای شو پورا فل object نشو چینج کولای آی کې دنه values موږ چینج کولای شو او array کې نو دا object سره related مختلف method function arrays او دا function وی پکې او variables وی پکې strings ورس پکې موږ چک کی
نو مين لرم چې په دې باندې تاسو رسدلی په دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ ډیر زیات بار پریکټیس وکړئ څه پکې میسینګ وي نو ماته ویلی شي او ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کیږي خپل ځان خیال ساتئ الله پامان